صحیح شو صحیح. The second one. نه بس یو انسولټر چې ته کوم یو ازیوم کې صحیح ده assuming both discs to be black دا صحیح black دوانه black body. black body دي صحیح شو assuming both discs are black body صحیح شو کنه so and ignoring the effect of backside چې کوم effect یې ignore کو صحیح ده صحیح. په دې باندې دې طرف نه کوم افیکټ راځي په دې باندې چې بیک نه کوم راځي کنه so determine the heat loss by disk 1 دا disk 1 دی کنه کیوں find کا کا صحیح شو کنه if دا Q1 به find کو دا 2 شو صحیح شو کنه if both disks are placed in a large equated room equated enclosure whose walls are it ګوره موږ یو غټ روم دی صحیح شو کنه ای کوم دا انکلوزډ کړی دی دا ټمپریچر راکړی 300 سه د دې ټمپریچر د 300 صحیح ده په خبره څنګه او د په منځ کې ډیسک په منځ کې چې کوم سپیس هغه 0.3 دی ٹھیک ده صحیح ده کنه شته کې صحیح په خبره رسیدي very large ویلې دی کنه نو very large مطلب چې Q 0 دی دا باندې دا دغه شو سرکټ دغه ډرای دغه شو ریزिस्टنس یو دا شو صحیح شو کنه دا څه دی Q1 صحیح ده کنه دا سپوز که 1 دی او دا به شي J1 صحیح شو دا J2 دا J3 صحیح ده کنه دا څه EB3 صحیح ده کنه خو دلته Q0 دی صحیح Q3 0 دی صحیح ده کنه او روم ته ما 3 وویلو صحیح ده صحیح ده صحیح ګوره څه دا Q12 دی دا څه Q13 او دا Q23 صحیح ده کنه دا سپوز که Q1 نه هیټ راځي زیات ټمپریچر دی کنه نو 1 نه 2 ته راځي دا چې هیټ راځي کنه صحیح بیا څه سپوز که زم چې 2 نه 3 ته ځي صحیح ده کنه وګوره دا 0 دی نو واپس به دا ځي کنه په خبر راسي کنه نو ګوره اول دې خو سمپل دا کنه چې EB1 هغه J1 برابر شي صحیح کنه او هغه څه برابر دی نو دا خو سیگما T4 T کی T1 C کی پاور 4 T4 په خبره راسي کنه نو 5.67 multiplied 10 raised to power minus 8 times 600 K کی پاور 4 صحیح کنه نو دې نه به J1 راشي صحیح ده J1 ته راغلو ګوره اوس دی J2 ته J2 موږ سره نشته J2 نشته صحیح کنه ټمپریچر کوم نه دی او J3 ته EB3 چې کوم دی کنه هغه very large دی نو هغه موږ کیوں پکې 0 کو صحیح ده T3 4 نو څه شي 5.67 multiplied 10 to the power minus 8 300 کی پاور 4 صحیح شو کنه شیخ دا دینه خو ګوره هغه J3 فاین شو صحیح شو صحیح ده اوس ګوره ورته د سیزن فاین شو اوس راځو دغه ته نوډ 2 نوډ 2 باندې کنه نوډ 2 باندې موږ دغه فایند کوو KCL لا اپلای کوو KCL لا مسوي کنه entering equals to outering نو څومره Q12 is equal to Q23 بس صحیح شو نو ګوره Q12 څه برابر دی J1 minus J2 کنه divide by R12 صحیح ده equals to څه J2 minus J3 کنه divide by R23 په خبر راشي کنه ګوره J1 مو صحیح فایند کړم دی الریډي J3 موږ الریډي فایند کړی دی J2 پاتې شو کنه J2 هم فایند کوو بس R دې دا R فایند کې بیا باندې صحیح کنه R نو R به څنګه فایند کوو R12 به موږ سره شي R12 به څه شي equal to 1 divided by A2 no A1 F12 خو سمپل دی ګراف نه به ګوره کویکسل دی کنه ریډیس دام را کړی دیم ریډیس را کړی دی دا دغه را کړی دی صحیح شو لینث ان په دې یو ګراف باندې به سولف کو صحیح شو کنه په دې باندې به سولف کو صحیح ده یو به دغه شي 0.3 by 0. کوي کنه مطلب دا جې بس تاسو ونی الټا به کې کنه او دا به 2 شي صحیح بیا هم ریډیس کو دوه یو شي ریډیس یو شي نه ده کنه او کنه تاسو داسې کوي مطلب 2 نه 1 فایند کوي کنه 2 نه 1 فایند کوي نو بیا بدلته دا الټا کوي A2 به کوي او دا به F21 شي مونږ یې کوشش یو خو نه شي کوم یو فایند کوي
مونږ به دې طرف ته ځو که نه دې ته به ګورو ګوره زموږ دلته ډسک الټه دي که نه ګوره د آی دا دی او جې دا دی او زموږ ټو دلته 1 دی چې مونږ اوس کوم دې باندې په فایند کړو که نه اب راځي 1 to 2 1 to 2 راځي که نه 2 to 1 راځي مونږ به د اکویشن دې طرف نه ولیکو 2 to 1 صحیح ده په دې پوه شو که نه ګوره ایریا 2 به فایند کړي ایریا 2 خو سمپل دی پای آر سکویر صحیح شو که نه او 2 to 1 2 to 1 ریډیشن به فایند کړي په دې ګراف نه صحیح ده دا خو ستا وشو دواړه صحیح ده ستا د آر هم سولف شو آر سولف شو که نه اوس آر 2 3 ته راځو 2 3 صحیح شو که نه دا به برابر ای 2 اف 2 3 صحیح شو که نه نو اف 2 3 ته وګورئ موږ سره 3 کې څه نشته که نه روم دی سم نشته مطلب چې ګیون نه دی که نه نو زه داسې ویلی شم چې F1 نه چې کوم ریډیشن وځي که نه یا F2 نه سپوز که F2 نه چې کوم ریډیشن وځي که نه په 1 غورځېږي صحیح شو که نه پلس F2 نه چې کوم ریډیشن وځي د روم کې پیلاویږي نور دی نه خو چېرته نشي تللی که نه صحیح د 1 برابر دی که نه F2 نه چې کوم ریډیشن وځي په 1 غورځېږي F2 نه چې کوم ریډیشن په دې روم دی نه راو چېرته نشي تللی که نه نو زه داسې وشم چې F2 1 plus F2 3 is equal to 1 F2 1 already ما find کړی دی زه ته F2 3 find کولی شم که نه 1 minus F2 3 صحیح شو که نه F2 1 دې نه به زه F2 3 find کوم که نه دې کې پوټ کوم ایریا اف 2 خو سمپل دی دې باندې به find کوم صحیح شو که نه پای آر سکویر دې به R2 3 find شي که نه نو ان دام find شو ما سره دام پاتې شي صرف یو unknown دی J2 نو اکویشن به صرف کې J2 به روزي چې J2 دې روغ کو که نه پای J2 دې روغ کو پای سے ٹمپریچر فائنڈ کول دی क्वेश्चन कैसे वही नहीं तो बस हो कि EB3 is equal to J3 और that is sigma T की पावर 4 सही है J3 कौन सी फाइंड का बोला सही है ना क्यों फाइंड कौन सी J2 बांधे हां पाई को कोनी 2 बांधे दे 1 को के 1 दे ना टेंपरेचर फाइंड करना और करना चाहता क्यों कोऑर्डिनेट Q1 2 कम देगा ना 1 ने कम रेडिएशन उसी पर 2 या 2 ने कम रेडिएशन 1 ने कम रेडिएशन पर 2 रखो उसी का ना ना बस डिटरमाइन द हीट लॉस्ट बाय डिस्क 1 ना डिस्क 1 हीट लॉस न सब बसे J1 minus J2 का ना डिवाइड बाय R12 ऑलरेडी मुझे फाइंड कर दे इन दा दे सही का J1 मुझे सर गिवन हो इन दा मतलब मुझे रोक के सही का और J2 मुझे उस रोक को पर इक्वेशन ने दी इक्वेशन ने सही का दी इक्वेशन दैट ट्रू बस सॉल्व किस तरह से क्यों हीट लॉस फ्रॉम डिस्क 1 रश